بتردعي زم عن مايكي وما بدهراش انت انا زور كوركي كنويكي زوركي زوركي او كسنجا ما ملاويكو ما بدهراش انا قم الانار ما ملاوشو كان انت تتر او كزم ما بدهراش انا كلمات يريدو بخبلة بوتلاندشي ماركاي او كانا خبرونه داسې دی لکه په څومره کې بل کار کې ګوډو کار ورکې خیر دې جنانو خو په خواو کنه په خواو وه خو بتا نو ما نو نو کول کې دا کار نه کینو او که کارونه کول بیا بس خبرونه دا چې نه نه دې په بیا ورځې پر بل طرف پر مومن او چې پچې پکې بیا پر بل طرف خو تا خلک وایو خبره نو تکه په دې تا مومن او چوارې مو بیا ورځي وچې وچې نه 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 تا چې خلک وایو زه ښه وې کنه بس هغه په ما وخت چې زه خو څه تاو ټول مرې په خپل کړه نو سما ته چې تا ورته دا خبره کنه دې نه سمو سمو زبري خبره دا سمو سمو صدا دا سمو صدا نه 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 دا خبره سم بل سم بل خو خبري اه او صار غي نه خبر پدې رغول شکرې دی وای او يې پدې سم ته پدې سر نو ته لیکلې دی ویلکم خو سم باندې دا نه ته لیکلې دی ها استا چا ته چا سې لیکلې دی خبره او ته دا چې کډ دا وته دا ما خاصه له ګولې دې تا چرگ نو تالا بچہ پیسکش